زه نه پوهېږم چې دا به واقعیت وي او که د ستا د سیاسي رقیبانو یا مخالفین ورته هم د هغوی خبرې دي چې تاسو دا ځان ځکه کاندید کړی دی چې تر څو د بل کوم قوي کاندید په څنګ کې تاسو حساب شئ او هغه په معاونیت په حساب تاسو ځان سره واخلي. دا خبره څومره صحیح ده؟ که بل قوي کاندید وای نو ما دا کار نه کوه. زما په نظر زما شخصي نظر دی که ما خپل بل قوي کاندید درلودی قوت په دوه لحاظه چې هغه انتخابات شفاف او عادلانه کولی شوی چې په انتخاباتو کې ځان هلته ورسوي، او دوهم دا دی چې هغه شرایط چې د افغانستان لپاره په افغانستان وپوهېږي، خلکو سره کېناستلی شي، مختلفو اقوامو سره لاړ شي، مختلفو درو ته لاړ شي او هغه د صلح او د جنګ په حالت کې د خپل قوم سره پاتې شي. که دا کاندید ما د ځان لپاره پیدا کړی وی نو تاسو یقین وکړئ او دا مې ایماني خبره ده ما دا کار نه کوو، خو زه په ډېر مجبوریت د دې دا دی چې زه د ملت ته ځم چې په ځان کې ځان د دې جوګه بولم او د مسؤلیت په حساب چې په حدیث شریف کې حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته. دا مسؤلیت دی، دا شوق نه دی، دا علاقه نه ده. زه ډېر پروتوکولز ته او ډېر جیبو چوکیو باندې کېناستل او مخکې وروسته په دې معتقد نه یم. او هغه ملت چې نیمې د شپې وږي ویده کېږي او نیمې ډوډۍ لري، په هغه ملت کې به د جاه او د جلال څه سوال مطرح وي؟ هغه به کوم وجدان وي چې هغه ووایي چې ملت مې داسې او زه غواړم چې محض رئیس جمهور شم د پروتوکول دپاره او زما هدف صرف د یو مقدس افغانستان او زما هدف د دغه ستمدیده زجردیده انقلاب ځپلی تیارو ځپلي افغانستان بیرته جوړول او د دې خلکو په زخمونو که د مرهم پټۍ ولګولی شو او خدای موږ ته دا توفیق راکړي نو دا به موږ خپل رسالت او خپل مسؤلیت سرته رسولی شو. په دې وروستیو کې داسې ګونګوسې او اوازې دي چې ویل کېږي د افغانستان د جمهور رئیس دوو مرستیالانو یا معاونانو په ځای د صدراعظم چوکۍ اوس ګونګوسې دي چې دا بیا د سره دغه پوسټ جوړیږي او احیا کېږي. ته د اول خو دا ده چې د دې نظر سره موافق یې چې افغانستان د صدارتي ریاست جمهوري په ځای یو صدراعظم د هم ولري د رئیس جمهور په څنګ کې او که نه همغه دوه مرستیالان بسیا کوي او همدا سیستم باید همداسې جریان ولري او جاري وي؟ دا خبر اصلا ولمه ورځ د انګلستان د ګارډین اخبار خپور کړی او دا خبر د یو شخصي ژورنالست نظر دی. پرون چې ما څه اورېدلي د امریکې متحده ایالاتو دا خبره رد کړې. دا د افغانستان د قانوني اساسي خلاف خبره ده. قانوني اساسي به ورته تغییر دا به دغه اداره چې ته د صدارتي نظام نه پارلماني نظام ته ترانزیشن کې او دا لویې جرګې ته ضرورت دی. لویه جرګه کې اوس هم زموږ لویه جرګه ناممکنه ده ځکه هغه عنعنوي لویه جرګه اوس دغه اوسني قانون اساسي د یو لویې جرګې په نوم تغییر کړی ده. په دې معنا چې په دې کې به د پارلمان اعضا وي، د سترې محکمې اعضا به وي، په دې کې به د ولایتي شوراګانو اعضا به وي یا یو عضو د هر ولایت څخه او د ولسوالیو د شوراګانو څخه یو عضو. تر اوسه د ولسوالیو انتخابات نشي وي، ښاروالیو انتخابات نشي وي، لویه جرګه ناممکنه ده. پس دا یو غیر عملی خبره ده او دې سره دنیا هم خپل مخالفت ښودلی او زه هم د دې سره په دغه حالت کې موافق کېدی نشم ځکه دا ناممکنه ده. ښاغلی میریاس یاسیني، تاسو د وخت نه د راتګ نه مننه. اخرنی ټکی یا نقطه چې زه غواړم چې د عضلات د تلویزیون یا د پروګرام کامره ستاسو په خدمت کې ده، که په مشخص ډول باندې اول دغه ځوانان چې تاسو د تعلیم او د هغوی د سرنوشت په رابطه چې په نورو ملکونو کې بالخصوص یا په داخل کې دي پوهنتونونه ویل لیسونه خلاص شو مګر هغوی ته متاسفانه د کار زمینه مساعدن ده. دغه کامره ستاسو په خدمت کې ده، تاسو خپل ځوانانو ته څه پیغام لرئ او په مجموع کې خپل ولس او ملت ته څه پیغام لرئ؟ نو مهرباني وکړئ. زه په دې مطمئن یم چې زموږ ځوانان ډېر عالي احساس لري. خو زه به یو یادونه د دوی حضور ته ولرم چې خپل وطن مه هېروئ او انشاءالله نه هېروئ. زه په دې مطمئن یم. خو دغه د افغانستان ډیوه چې په هر ځای کې هستئ دا شمع او دا ډیوه بله وساتئ او هغه خپل ورونه، خپل خویندې، خپل ملت
چې په بامیانو کې د واورو لاندې، په بدخشان کې د واورو لاندې، په پکتیکا کې د واورو لاندې دي، دوی ته فکر کوئ او هر کله مو چې وسه توانمندي درلوده په لنډه موده کې او په اوږده موده کې د افغانستان دپاره خپل استعدادونه وروزئ، علم زده کړئ او بیا په افغانستان کې راوړئ او د خپلو خلکو په استعمال کې او خدمت کې ورکړئ او خپل تاریخي او خپل عقیدوي خپل ملي رسالت زه مطمئن یم چې تاسې لرئ، خو نور هم به زه داسې نه التماس لرم، تاسې نه التجا لرم چې ځوانانو د ستاسې په موټو به دا وطن ابادیږي او د ستاسې په موټو به دا وطن د ترقۍ او تعالی مرحلې ته رسیږي او تاسو به د افغانستان بیرغ انشاءالله العظیم په ډېر عزت د دنیا د نورو مملکتونو په قطار کې رپوئ. ډېره مننه یاسیني صاحب چې تاسو دلته راغلی او زموږ پوښتنو ته مو جوابونه وویل. زه ډېر ستاسو نه خوښۍ او د احسان څرګندونه تاسو نه کوم، تاسو له موږ سره وکړم. قدرمنو لیدونکو، دا وه د دې اونۍ زموږ مرکه چې د افغانستان د ولسي جرګې د مرستیال ښاغلي میرویس یاسیني چې په څنګ کې دی د افغانستان د راروان ټول ټاکنو د انتخاباتو په ترڅ کې د جمهوریت ریاست پوسټ ځان کاندید کړی. موږ د خبرې واورېدلې، امید ده چې داسې ناویلې خبرې به پکې وي چې هغه ستاسو لپاره نوې وي. موږ یوازینۍ هیله او ارزو چې موږ لرو هغه دا ده چې افغانستان په راروانو انتخاباتو کې داسې یو مشر، داسې یو زعیم او داسې یو خواخوږی قائد پیدا کړي چې هغه رښتیا هم لکه چې دوی په خپلو خبرو کې ویل چې د افغانستان د ملت په زخمونو باندې د مالګې په ځای ملهم ورباندې کېږي. د هغوی په منځ کې چې دغه کوم ګیلې، ناندرې، شکایتونه او فاصلې ایجاد شوي دي دغه رالنډې کړي او دی وکولی شي چې د افغانستان د شرق نه تر غرب او له شمال نه تر جنوبه افغانستان بیا یو ځل یو موټی، یو متحد او یو اواز او یو پیغام کی. تر روانې اونۍ او تر بله پروګرامه پورې موږ تاسو په لوی مهربان او لازوال خدای سپارو او شپې او ورځ مو نیکمرغه او یو ځل بیا تاسو ته تکرارو چې 1488 هجري لمریز کال مو مبارک او خدای دې د سولې، امن او د سوکالۍ کال نه یوازې د افغانانو مسلمانانو بلکې د ټولو بشریت او د ټولو انسانانو لپاره وګرځوي. او یو ځل بیا تاسو نه اجازه غواړو او ورځ او شپه مو په خیر.